زدرون حسین ود خوشالیم کرده موتو سے دنیا ٹولا خوشالیم پریخ لے کس طرح کی وغڑا ہوئی ٹولا زمکی پوندی خور پوندی کس طرح سر اتنی پریخ لنی تو ود گنی دیا گاوا سر اتنی پریخ لنی نوستی کوالی دنی دیا سر اتنی پریخ لنی نوستی یران دوستوانا ٹولا کین اس طرح چد پارا زدرون حسین کربلو ابیات منو کولی د پارا چې کربلو کې د عاشورا ورځ باندې ډېر اختصار سره حسین وکړ تاسو څه کې اور ویل د لسم پیټ مزدګار حسین خیمون رخصتې باندې خیمون حسین رخصتې شریکت الحسین بیبی نه کله رخصتې اخلي اخته باندې حسین غا کې مو قدر منی خوري کله مدینه ته ورسېږي شیا په مخته ورته راوځي بیا هغوی ته د مو سلام وکړه زدرون اخري وخت کې هم حسین مونږ تاسو باندې سلام کړی دی هغوی ته د مو سلام وکړه د مو څو وصیتونه هغوی ته ورسره اول وصیت دا ورته وکړه چې کله ډېرې زیاتې سړې اوبه وچ کوي نو بیا د مو د وړې پلپلې تنده ورباندې وصیتونه ډېر دي یو سی دغه وڅ کلم کور کې شنی زمن ودی کی شنو زمن ته کله ودونه کاوه بیا د ایمو یتیم لري رښه زده کس جون تاس کې راو نه کاوه بیا اخر باندې شنو زمن ودو کې د مو خلمان خوای علی اکبر پیوت باندې راو بیا د خلمان علی اکبر تاس کې راو نه کاوه اسا دارونو زبدا کړم چې د لکسو د پاره د ودو خوشاله کی هاڅ په کاوه لکسو د پاره خپل سوچ د خپل فکر منازل کربلو ته یوسه لکه کربلو پیوت باندې روانه که کربلو د پیوت باندې روان سره هغه څنګه ودو هغه د دنیا د شهادت نو څنګه نه دوی ودو ته تاسو د دنیا اطراف اطراف نه یاران دوستو نه دی د شهزاده قاسم جان څنګه ودو کربلو کې د قاسم جان مده ته یاران دوستو مدینه کې انتظار باندې او بیمار بی بی او ته مدینه کې انتظار باندې هغه څنګه ودو لکه یاد باندې روانه هغه وته کې ایوا وڑا وڑا جوړو کې دلا اب وقت کی وڑا وڑا جڑو کی وڑو وڑ سے دون پہ جڑو پوندے ہو اب وہ لالا تاش الا تا سوری کرے اگا بسرے کی ودی چے مو پرم تا وڑو وڑ سے دون الا تاش الا تا سوری گئی بل پرم تا تو حسین وڑی بلبل وچ مش کر دس تو وڑا بھی بھی خیمے بھی خیمے گرسی میں کر نہ روش دی بنا لی خیمے تا ودری کی غان کری تا کو اب وہ سور کے ورور علی اصغر مدیر تکے دے نکلا دا علی اکبر خیمے تا روش مجلس کی نوسی تو سم دے قاسم جان بلا خیمہ لی دلی بھی کربلا کی ہے کلا بلا خیمہ اور تجوڑا شد نا علمدارو گلگا کبھی اکوم اور تا بلا خیمہ جوڑا کراوے لکھوم پا میڑا نی اور رہا دسی وقت قاسم جان دسی دسارا جوڑ کر رکھا ہوا دکا نائے کسی ازا دارو نو چیوے کلو قاسم جان بوندی دوی شمجلی پریخ لی دا آرام تو دستورو سوات گنے بوندی بی دوی شمجلی پریخ لی غا دیا کلو کدر منی خور تا مول رانی خوری ویلا قربان ورا ویلا آغا بی پیچ قاسم جان دا پنیوی کری دے دا نو مو تا کیی جوڑا کا ازا دارو نو کھر بلا کی خود دا نو لباس نو بی بی چو کل دا سرو لاسو بی بی بوندی باس دور چا دار ہو چا دار از دران حسین این کله د قاسم جان خیمه ته د لحوت ورمن کله رچی بنی هاشم کله رچی قاسم جان یې هغه پرم روان کړل مخته ورنه حسین روان دی د خې طرف ته ورنه علمدار روان دی کیټ طرف ته ورنه علی اکبر روان دی او رسته بنی هاشم ورپسې دی خو از دران حسین د جوړی علمدار په جوړو باندې د علی اکبر د جوړی د لالا قاسم د جوړو کې هغه پرم د لحوت ورمن حکومت به بيد قاسم جان خیمه تر ولی پرون دی د قاسم جان مور ونه روان دی د خې طرف ته حسین مشرف اکیل طرف تو حسین کشنا خور و نروانه ده تو رستا تو سرول رس بی بی پسی وڑا وڑی بربری تو خور تو بکرو پیچی نیولی ده اکنه هلی خیمی در آسد انگور آده کربلا کشه ده چه ده کسیم جام لاسی رخصه ده تو سرول رس بی بی لاس که یکه ده خو ازاداران حسین ای مو دا وده که وده نو سبی چه ده توایم کم لگه ده کامیلان زبان سر آور گره کمبر علی خان علی رحمانی لگه شا کسیمی کربلا که وده ولو پاری چه بسی وده و بی دستو ده زادرانه ما تو مونده که دستوراتو کنو و بلدن ودگنه لسونه دن کریزو سر اصلشن
د نو لاسونو د کریدو سره سره شي کمر له هونه د رحمت سي چې د بيبيلو څنګه سوشلو دي چې د کاسې د نو مي لاس په وینو سوشو لته کوم متخ مشغول د زړه په ویریو ازادارانه حسین تاسو راته د کاسې جون وشلو چې بيبيوني ورکه په شړو باندې له هو تورمنه ورکه شړې ته اهل بیت پر کې په شړو باندې وو چې کله هغه شي مې د کاسې جون نو وشلو یو مورخي چې موستر کې راولي مون نندرا کولا د قاسم جان خیمتا اټولو کې اخیر کې د حسین ورا بل بل راغله د صدرونو کله ورا بي بي د قاسم جان خیمتا راغله د څه ورته ویل لکه کیمرا نو خلا اور کښه سر میرو سي سي دیلا نو و وته ته مو براک شبي په بونا ایتي ما قاسم جان د صدرونو کله ورا بي بي لګلې ده هغه بي بي څه خدای خدای نوس کړي خو صدرونو څه نه پیګو چې د قاسم خیمتا راغله یو غاني وته زادرونو څه دی وکړه هغه په کول مو قاسم ترسویا زه د تو خیمه درو مونږ کیدو پاره چې قاسم وو کنه دې کې دا شي چې د لو قاسم خیمه ته و پر وړي وي مو قاسم ترسویا وړ کې ورور علي صغار مو ډېر تکې دې خو زادرونو حسین ورا دې یو کامل عارف لري نه ورا مو ګنا ګور نه بتوري بات شانس ده بو شانس دې آی دورمن زهرا بی بی نوحه ده چلا سمتیت مزدگار بانده زوی حسین دورمن رغلی ده بی بی ارمان کرده سنگ ارمانی کرده چه شاد ده کسیم جان و ده شهر فکر بلان نوائی مادی نوائی مادینه کی شهر سنگ و ده شهر وان بچه سه ده بچه سه ده اگه ایت سر رقلی وائی و ده کسیم جان وائی جاشو دیر بینی سره واری سر رقلی وائی و ده کسیم جان وائی کورتزه عباس جان و اکبر جان وائی شازده علی اصغر رسول رسول وائی ایسا که نابی بی پو بگی وائی